د کندهار د زراعت اداره وایي چې د نشي توکو پر ضد مبارزه کې هر کال له 5000 هکتار څخه پر زیات مځکه باندې نوي باغونه شول کیږي. نوي باغونه تر ډیره پر هغو مځکو باندې شول کیږي چې مخکې به د کوکنارو کښت ورباندې کېدی. دا د کندهار د ډنډ ولسوالۍ هغه نوی ایښول سوی باغ دی چې تازه میوې ته رسېدلی. د باغ خاوند وایي چې د تیر خلاف اوس زیات مځکوال کوښښ کوي چې پر خپلو مځکو باندې باغونه کښېنوي. د بالاکرز د سیمې اوسیدونکی مځکوال اجی عبدالله په اړه داسې وایي: موږ غواړو چې د وزارت خوا څخه د کندهار اداره یا دغه مرکزي اداره زموږ سره په دغسې باغو کې کومک وکړي، دغسې باغونه راته جوړ کړي. انشاءالله دغه بزګر په هیڅ وخت کې نه مواد مخدر کړي، او چې کړي هم هغه به ډېر کم وي، ډېر به محدود وي. هغه هم اوس خلکو مخ اړولی دي. زه فکر نه کوم چې نور موږ به تاسې ویني په راتلونکي په دوو درو کلو کې په کندهار کې به صفر وي مواد مخدر. په نوو باغونو کې تر ډېره د انګورو، انارو او پستې باغونه شامل دي. د نشي توکو مخکنی کروندګر هم وایي چې مځکوال د تیر برعکس د باغداري په اقتصادي ګټو باندې پوهېدلي، او اوس تر ډېر پورې پر خپلو مځکو باندې نوي باغونه ږدي. موږ دپاره بېخي ښه دي دغه باغونه. موږ سره یې ډېر کومک کړی دي، نالان یې راکړي دي، راباندې ګرځېدلي دي، او په میا په هره میاشت کې یو یو وارې راته راغلي دي. موږ ډېر ځینې خوشحاله یو. د کندهار د کرهنې او مالداري رئیس انجنیر حفیظ الله سیدی وایي چې وزارت یې له مرسته کوونکو بنسټونو سره په ګډه په دې ولایت کې ټولې زراعتي انکشافي پروژې د بدلي میشه تر چتر لاندې ترتیب کړي دي. دی زیاتوي چې په دې برخه کې تر ډیره د باغداري برخې زیاته وده کړې چې د شمیرو له مخې هر کال په دې ولایت کې له 50 څخه تر 6000 هکتار مځکه باندې نوي باغونه شول کیږي. موږ غواړو چې دغه ناروا بوټی د محو کو، لری کو، او د دې په ځای یو حلال بوټی چې زمونږ وطن لپاره هم د ګټې وي، بزګرم پکې اوسای او حلال روزي لاسته راوړي، موږ هغه ترویجو. د کندهار د کرهنې او مالداري ریاست زیاتوي چې دا ولایت د کرهنې لپاره تر لسو پورې کوچني اقلیمونه لري چې بېلابېلو زراعتي کښتونو پکې ګټوره پایله ورکړي. دغه راز نوموړې اداره وایي چې له عنعنوي بڼې څخه و عصري بڼې ته د زراعت تغییر د کروندګرو پر ژوند باندې ښه اغېز کړي.